تاسو ما ویني په چک درکی او دا د زلن ټي وي ما سره یو ماما هم ولر دي شینو ماما چې د خبرې زما دومره خوښ شوي او سره یو سو خبرې هم کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دې څه دی ماما؟ شمس الرحمن. او یې د کوم ځای؟ سردار کلی ساړو شاپول. خدا تخبی سره تلو. واو واو جا ماما جی دار ته وای چې د تختبی ته د تختبی ولې وای دې ته په خوا منګه ټیسن ویو اوس وته ته خلک تختبی وای د ټیسن د تختو د باچای تختو او باچا بیا و تختیدو نو خو کا مونډوانو نو خب دې دوانو باچایانو سونه په خوانی یاره زما په خاص شپې ته کال عمر بمی خدا خو لا ځوانې مړه سي معده دې خرابه ده معده مې ډېره خرابه نیستۍ بوډا کړم پلار لکه نور ماشاء الله نن نو خیمه تکړه یم گزاره کوم تا وختي ما ته دا خبره وکړه چې مونږ د خان د حکومت نه انتهایی خوشاله یو کنه لکه عمران خان وا عمران خان لمه وټم ورکړې ده او عمران خان لبه بیا مور کوم او بچو ته مې ویلي او په ایمانداري په قسم دې ته وایم چې مونږ خو بملو شو خدا وسانی چې کم کول دې راځي په ایماندا مزی کوي او خیر دی لګه ګرانی ده مونږ به لګه گزاره کو او زنو بس خیر روستونه دی خلکو خوري نه لکه په خوا به مونږ د ګولې سره ډوډۍ خوړه بلاره اوس خو خلکو ته چرګان پاتې کلمه پې نه موي په ایمانداری او دره دوه چې کور هم داسې غوسه کې نه لکه کور کې خو مونږ خامخا گزاره کو کنه خپل چې څوک رانه کې خامخا به غوسه کې او کنه لکه ډانګې ساتي او ډانګې خو مضبوط وو دا خو د ډانګې حکومت ته او ډانګې ورسره دی د خیر قسم یې کړ دا خلک نور بیا هم برابر خو لکه بجلی ده بجلی ده دې بجلۍ لکه زی راځي که نه نه خو چې شیشې د خلکو لګوي وایي زه ورته ورکوم که نه نشته دی خان وایي زه لګوم که نه انشاءالله د خیر څه که وس رالی شیشې به هم ولګوم چې لږ ارزاني به راشي او د خیر څه دا غلا غل غوتې دا نه ختم شو او انشاءالله زبرګه میاشت روانه ده د دې کې هم د خیر څه دا خلک که نه لکه څنګه نه امریکا دې خدای په قهر اخته کی خدای دې په عذاب راکړه دا راته وایه کنه پرېده امریکا به خپل کار کوي کنه خدای راته وایه چې دا سامان مامان چې کومې کپڑے راځي پردې راځي کم ځای نه راوړي دا غمړ کراچۍ کې جوړیږي پاکستان کې چې څه جوړیږي بار ملکونو د پاره اورې دا هم دغه کراچۍ کې جوړیږي او خلک یې راوړي دې دا کټپیس دی موږ یې خرڅو شاعری دی خوخه ده نه نه شاعری ماری در شد نه مینده خوخه نه اسم مینده خوخ بیخی بیخی بس دا حکومت می خوخت صرف دو خسته حکومت بهر دی سوک شتا په نور ملکونو کې دوبه کې یو رور دی سر خوړی وی لشل لوبای را لیگا او کلا او خدای ته وګوري دغه ته مزدوری کوي دلته خسته خسته خزی پرخي بچیم پرخي دغه خاطر دغه دغه د خاطر زړه ته په دې سپینه ګیره سوال کوم چې تر امانی لشل لوبای غټي او کوټه دې بچول را لیګي واړه واړه بچیم دی دا الله نه ویریږئ ظالمانو دلته پراته سئ نشې تماشې کوئ او قسم رنگ رنگ جامې اغوندئ نو تاسو د الله نه ویریږئ صحیح ده او په دوبۍ کې سعودي کې دی مړه دوبۍ کې دی ښه لکه د 20 نه خو روپۍ اخوا ده کنه دغې باندې خو زنه وا وا درشته کنه سلام ورته وړاندې کې سلام ورته وړاندې کوم چې لشل لوپۍ را لېږه او که ته ځان سره واړی بیا ځال ته څه کوم ما دې خدای حج له بوتلې کې امین سره عمره او حج الله نو او هلته مې دې خدای ستا مړم کې چلانجه ختمه شي خوشحاله اوسې خوشحاله اوسې د ماما ډېر ښکلې ښکلې او ښایسته ښایسته خبرې وې ځکه ما وغوښتل چې ګپ شپو سره ولګوم نور ملګرو سره ستاسو ملاقات کوم سره اوسه د یا قربان ډیر زاتو ګرانو کتونکو زراغلی ما چک درې میلې ته ما ډیر ملګرو سره ملاقات هم کو نور ماشومان سره هم ساسو ملاقات کو مشران سره هم ملاقات کو او تپوسونه مو پوسونه مو کو یو ملګری دی وخت کې ما سره ولاړ دی د زلن ټي وی ډیر زاتو ګرانو کتونکو د سر مې اوسو خبري اترې هم کو ما سلام علیکم وعلیکم السلام ګران نوم دې سده او تعلق هم د کم ځای سره دی نوم عبد المجيب د ملکان درګه سره تعلق ساتم خا درګي ملکان درګه اوجي درته وای چې د میلې ته
مجیب خان کله کله راضی او هر هفته راضی هر هفته راضو او داسې د مل د صوبې په نور زګونو کې چې کوم میلی هغه تزې تاسو جیر میلی لزو شیرګړ ته شیرګړ تخبای مردان رشکای کارلنګ مټا منګورا بټخیلا ټول میلی کو مزدوری کی شکر د الله فضل دی کی دا خلق څنګه دی د ملکن دا خلق چې ملکن نه برک لره وخیږي خدی ډیر ښه خلق دی ښه نرم مزاج خلق دی امن شته کنه بالکل امن شته دی درد هو یا رور جانا چې بهر دې څوک شته سلامونه دعاګانې وته وړاندې کی بهر شته دی افغانستان کې دی افغانستان کې چې څو کمی نمونه راته وې او په کم کمزه کې دی په کم ولایت کې دی نمونه وای لغمان کې هم شته ماماګان مې دی څه نمونه دی لغمان والا لغمان کې قادر ماما مې دی او دغه زامن دی ذاکر قاهر باسر ذاکر شاکر علی کده سره ټینګی علی کده سره ټینګی بالکل وزد لغمان په لوري نظم سامي وزد لغمان په لوري زم او سامي ماته ماته کیږي او لاري وګدي دي او ځان جانان تر رسوم او په زړګي میرا وري لاري وګدي دي ها لکه د سند دغه سره تعلق ساتي پروګرامونه مروګامونه دي بالکل ساتم سره ډالونه دي خوخي ډالونه خوخ دي د کرم خان غاني او مو د زمیر خان شاعری او د بونیر منیر بونیری ها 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 د دې شاعری او ام ویني توبه وا یک جوان کوي ها بالکل نور په کم ولایت کې د ملګری دي لغمان نه علاوه په کم کمزه کې دي نمونه وایا د موتا بډاریک ویني په کابل کې دي ماماګان مې دي او نمونه راته وایا په کابل کې چې څوک دي عبد الناصر عبد الناجر عبد الجابر او عبد الصابر او قادر په کې څوک دي قادر مې ماما دغه په رغمان کې وسی او دادرې په کابل کې وسیږي درګي ته دل راضي غم خاده کی او جی راضي چې کله هم ستاسو په برادری کې تاسو په خاندان کې واده وو نو ما ته بخامه خاوي بالکل صحیح ده زبر درزم خا په دوه سترګو نور په زړه دې سارمان شته واده دې کړي بالکل کړي بل واده ارمان خود نه دي ولې نه چې څومره ډیر ښه ده از ماشاءالله مونږ به دعا کوو چې ستاسو دا بل واده هموشي او الله دې طاقت هم درکا سبق ته ویلې ها جی دولسمه پورې تعلیم کړي دي دولسمه پوری دولسم سمت تلې اخوا ولې اخوا بس بیا مې لیبرټی ټیکنیشن وکړه لیبرټی کې مې یو دوه کال کار وکړ بس بیا مجبوری و مې لیتره وته د افغانستان هر یو کرکټر مونږ ته ډېر زیات ګران دی ځکه زمونږ د پښتنو سره تعلق ساتي او تاسو ته پته چې افغانستان ټیم ورشته ګروپ والے دی پدې نه دی کم کلاړي ډېر زیات خوښته ټول مې خوښتي راشد خان مې ډېر د زړه نه خوښته زما خو نبی ډېر خوښت محمد نبی هم خلک دواړه خدي دوار خټرند لري سلامونه اوته وي بالکل تاسو ډیره زیاته مهرباني تاسو نن مننه خوشاله اوسې دا زلن ټي وی ډیرو زیاتو قرانو غتونکو د ملګری چې افغانستان ټیم کې راشد خان ډیر زیات خوخته او نبی هم خوخته نبی ماته هم ډیر زیات ګران دی مونږ په پښتنو باندې ډیر زیات ویاړ کو فخر پکو او د افغانستان نومي کرکټر ته زموږ سلامونه او دعاګانې او الله دې هغه هم کامیاب لري نور ملګرو سره تاسو ملاقات کوم زلن ټي وی سره اوسه